अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल बकरा आयत नंबर 90 नवी नंबर आयत अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बि'स मश्तरौ बिही अन्फुसहुम अन यकफुरू बिमा अंज़लल्लाहु बग़यन अन युनज़्ज़िलल्लाहु मिन फ़ज़लिही अला मन यशाअु मिन इबादिही वबाऊ बिग़ज़बिन अला ग़ज़ब वलिलकाफ़िरीन अज़ाबुम मुहीन। द यहूदो तस्करा रवाना दे खपल जिंदगी बदे की तबाह कला कि बस को पर खपल ځانونه خرڅ کړل کفر واوس خپل ځان خپل ټول صلاحیتونه هغه ورکړل او د هغه بدله کې کفر واوس او دې کې مرض دا دی چې حسد کوي زديان دي او مشری غواړي دا ډېر خطرناک مرض دی حسد تلاسم ډېر کار رواني دي زد تلاسم کار ټول رواني دي او چې انسان بس مشری غواړي چې رضا مشر ټول دې کته دې تلاسم کار دا يهودو کې غړ غړ مرض رب العالمین دې تذکرہ کړی دا دې ځای بل یو ډېر ښه علاج ذکر کړی چې تعالی عزت او حسد او دا پکاري نه د وجه دا ده چې څه چا سره څه خبره عزت کې راځي یا حسد کوي یا دا هغه نه ځان چتول غواړي او چې هغه الله څخه نعمت ورکړي دی نو الله ورکړي الله خو پوهیږي بس څه د الله په فیصلو باندې ولې خبره نو حسد ته ضرورت څه دی عزت ته دغه نه اوچتېدو ته ضرورت څه دی الله تعالی چتواله ورکړي دی یا یو نعمت ورکړي دی الله خو پوهیږي بئس ما اشتروا به انفسهم ډېر بد دی هغه چې خرڅ کړي باغې سره خپل ځان نه ان یکفروا دا چې کفر وکړي بما انزل الله باغې چې الله نازل کړي دي بغیاً د وجې د ضدنا یعنی دا کوم قرآن چې الله نازل کو دې کې کفر وکړو دا ولې کفر وکړو ضد کې را پیغمبر سره ضد کې را دا چې عجیب خلک ان ينزل الله من فضله دا چې نازل الله د خپل فضلنا على من يشاء من عباده وچا چې غواړي د خپل بندګانو خو د الله فضل له هر چاله نور چاله من عبادي د الله بندگان خاص خلق له ول وباءوا بغضب على غضب اقتش ول دی په غضب کې د پاسه د غضب قول عیسی علیہ السلام نا انکار کو چنی من بیا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم انکار غضب د پاسه غضب کې راګیر شو او په ډیرو غضبونو کې اقتش وللکافرین عذاب مهین او د کافرانو د پر عذاب د سپکونکو رسوا کوونکو ګور د دې کار سو لوی کوله نو الله به سپک کی لکه قیامت کې هم دا مسله ده کوم متکبر خلک چې لوی کوونکو خلک مولا رب العالمین به دا داسې دباو وای کی چې لکه به انسانان خود میګو برابر پریس به تاسو میګو برابر انسانان او میګو په شکل او دا خلک به ګرځي او تلخی به غمړي کې باندې دا ولې د دنیا کې ځان غټ غنو نو قیامت کې الله رسوا کوي سوچي اوس بل مرض د دې ذکر کوي چې ګور دادا سي عجیب خلک دي چې دې ته د ایمان وای چې د ایمان وړي او مؤمنان شي نیک اعمال کوي
دی وی چې بس مونږ مؤمنان یو کړه مونږ خپل کتاب منو خپل پیغمبر منو او د قرآن او د آخري پیغمبر مونږ ته ضرورت نشته چې مونږ او دا داسې غوندې خبره ده چې تقریبا شلو کالو خبره ده شلو کالو دا زما عمر 15-14 کاله و نو د کرسچنانو یو غټه اداره ده عیسایان د پنډای نو ما وی ته خط لګره کړی اسلام قبول کړی نو ما ته جواب کې خطر ختم سره سم پروت वही हम तो पहले से ही मसीह के सच्चे मसीह के पैरोकार आपने हमें ईमान की दावत दी है नमक के नाम है मसीह पैरोकार दावत सिरवा ईसारे हिदायत पुरुष बयानूंगा यानी तर्जमा उदासीना कला जमा تی آیت تا او خط ذهن لاړو ما رب العالمین چې کوم خبره کړې ده هغه یوسم ته چوتای چې ایمان راړي ومو کوم مؤمنان وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ ارْكَلَا جُوِلِ شِذِي دَامِنُوا ایمان راوړي بما انزل الله باغ چې الله نازل کړی دي قالوا دی وای نؤمن من خو ایماندار یو ایمان لرو بما انزل علينا باغ چې نازل شوی مونږ ته وही مخکله مؤمنان عیسایانو انجیل منو عیسی علیہ السلام یهودیانو تورات منو موسی علیہ السلام رب العالمین فرمایي تاسو دا منئ او ويكفرون بما وراء او دې کفر کې باغې چې رستو د دین دي یا علاوه د دین یعنی قران نه مني او يهود کو انجیل نه مني ويكفرون بما وراء نو معلومه شو تاسو چې دا ایمان داوی کوي چې موږ عیسی علیہ السلام منو انجیل منو یا تورات منو موسی علیہ السلام دا د دې وجه نه مني چې حق دی حق د وجه تاسو دا منل نو قرآن حق دی ایمان پیراړي دا پیغمبر حق دی ایمان پیراړي او تاسو حق سرکار نه نه تاسو ډله باندې یو ډله د بس روان یو ډله کې پیدا شوی هغه کې وهو الحق مصدقا لما معهم او حال دا دې چې دا حق دې رښتینی کوونکې دا چې دې سره دي او بل خبره دا ده تاسو ایمان د سره او ایمان دې وجه دا مؤمن سره په چې پیغمبر وو چې مؤمن سره چې صحیح مؤمن یا هغه میګوله تکلیف نه تاسو دا څنګه ایمان دې چې پیغمبرانو وځي وځان تاسو پیغمبرانو وځي دا څنګه ایمان دې ستاسو قلت هو فلما تقتلون انبياء الله ولي وجني تاسو الله پیغمبران من قبل د پخواراتي ان كنتم مؤمنين کچره تاسو مؤمنان یې ایمان دي ته وای چې پیغمبران وځني او ځان ته مؤمنان وای ولقد جاءكم موسى بالبينات او بیا ول نور مرزونه ذکر کې ګور پیغمبران تاسو وځي دسخی عبادت تاسو کړه ده تاسو نافرمانی کول الله در باندې غر اوچت کو چې غر اوچت کو نو تاسو وی چې موږ منو چې الله لری کړو بیا نافرمانی شروع کړل او تاسو په ځل کې د الله او د الله رسول مینه نه بلکې د سخی محبت هغه پروت نو څنګه تاسو وایي چې موږ مؤمنان تشتاوی کوي ته خبرې کوي ولقد جاءكم موسى بالبينات او یقینا راغله او تاسو ته موسی علیہ السلام په کار دلیل سره ثم اتخذتم العجل من بعدي بیاونی او تاسو سیلرا په خدای تو سره رستداغنا موسی علیہ السلام کوئی تور تسلاړ چې تاسو دلته د سکی عبادت شو وانتم ظالمون او تاسو ظالمان یې نور حالات ول ذکر کړي وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ او کله چې واغستمغه په وعده ستاسو نه ورفعنا فوقكم الطور
او چت کومه استاسو د پاسه غر یعنی دوی چې دا تورات چې دې سخت احکام دي او په دې موږ عمل نشو کولی دا کارونه وسود کوي موږ له چې دې بس یعنی په دې باندې موږ عمل ته تیار نه یو رب العالمین په غر چت فوقکم تو غر په پاسو چت کو چې دا په دې دلات تاسو تلکو کله چې دې یو کتل چې دا غر خو په موږ باندې راضي او تباکیږي دا وخت وي جناب اس موږ عمل ته تیار موږ اورو عمل ته تیار یو او چې کله الله دې غر لری کو نو یو خورې دل خو عمل نه دا دې حالت اکثر خلک داسي الله راونی وي او بس وادي کې چې زه به سب شم او زه به دا او چې بیا الله پرې کې دي نو بیا خپل راونه ما فرمانه اوس خذوا ما آتيناكم بقوة ونوي آغا چې مونږ تاسو لا درکړي په طاقت سره ګور د الله کتاب هغه چاله صحیح خوان ورکړي او فائدہ ورکړي چې هغه په خپل قوت استعمال کوي ځان واپس استړي کوي مهنت کوي کوشش کوي الله هغه فائدہ ورکړي تاسو ګورئ موږ اکثر موږ له زیاته فائدہ نه ملوي ځکه په ځان ولنه کړو قرآن مخکې علما او سلف صالحین او هغوی ته وګوره څومره کوششونه وکړي صحابه کرامو ته وګوره څومره ځانونه کړول دي نو څومره هغوی له الله فایدې ورکړي نو د الله کتاب همیشه محنت غواړي قوت غواړي چې دې باندې خپل طاقت هغه ولګوي خپل صلاحیتونه په دې باندې ولګوي دې وجې نه مفسرینو دا ویل چې د الله کتاب اخلي نو په قوت سره یعنی په خلاص چې کړه اخلي کړه په خلاص چې دا طاقت ولا لا دې راځي دې طاقت یعنی دومره خیال ساتل شي او بل مطلب هغه د دې نه دار وضو ماته نه ګوندې قوت عمل کوي هغه ځان ستړي کې مهنت واسمعوا او اوري قالوا سمعنا وعصينا دی وی چې موږ اوریدل او عمل نکو نافرمانی په درېمه سپاره کې براشي چې پیغمبرانو بخل کو توی چې رب والا جوړ شي ربانی جوړ شي ربانی الله والا رب والا څنګه والا انسان الله والا جوړيږي بما کنتم تعلمون الكتاب بما کنتم تدرسون قران بس دکې او بل تبع ښه نو په دې سره انسان رب والا جوړ شي لکه مثال تاسو جمعات مدرسه کې ځکه کور کې ښه ولما شمان تا کور کې د تین تذکرې موږ تاسو چې کله داسې ماحولي چې زدکوي عمل په کو او بل چاته خو موږ الله ولا جوړ شو او چې نه زدکو او نه بل ته خو نو کار ډیر خراب او کله زدکوي خو بل ځای نه خو نو بیا هم کار نه خراب واړه کار وکول وای الله دین هغه مسلې بس دکایو او هغه بیانې نو انسان ویل چاته وای بیان ملګری دشته کنه ناس کا پاسه کې په کارخانه کې فیکټری کې او سکول کالج کې دا رنګي حجره بیٹک کې ناس پاسه کې نو د الله دین خبرې پکې کوا ځکه حدیث کې راغلي چې هغه مجلس با او خلکو باندې افسوسي د قیامت پر چې پاره کې د الله یاد نه او پیغمبر باندې درود نه ویلي پیغمبر ذکر نه کوي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم معلومه ده چې د مسلمان اصل طریقه هغه ده چې د دین ذکر او هغه خودل کله ځای نه کور کې بچي په دسته کې کې نو د قران او د حدیث دا واقعات او دا خبرې دا ورسره یو ټیم سره مقرر کې نیمه ګنټه یو ګنټه مقرر کې هغه کې دین خبرې الله پاک دې عمل کړو توفیق ورکړي واشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم او سکول شو د دې پزونو کې محبت دستی په سبب د کفر د دې انسان کې کفر راشي نو د الله نه سوا هر څه سره مینه پیدا شي د الله او د الله رسول نه او د قیمتي سيزونو د هغه مینه ختم شي او دا معمولی سيزونه دې کې سره راشي ګندګي ورته سره راشي مشربو چې کولو دې مراوي قل بئس ما يأمركم به ایمانکم تو وای چې ډیر بد دی هغه چې حکم کوي تاسو ته باغی سره ایمان تاسو ان کنتم مؤمنین کچره تاسو مؤمنان یې دا د خبرې جواب دی چې څویر مخکي قالو نؤمن
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن. کله چې دې ته وایي چې ایمان راړي دی وي موږ ایمان لرو. نو دا څنګه ایمان دې ستاسو؟ موږ تاسو هم سوچ وکړ. موږ موحدین او ټول کافي او قرار. تش په دې وینا وکړ نه کیږي چې موحدین او ټول معاملات دې خراب دي، دوکې دي، کوو خلکو له نقصانو او کوو ظلم زیاتی دي، کوو نافرمانیان دي، کوو ورته دي، کوو او بس موحدین. ډېر ځله دا کتاب التوحید مالوستو هغه ورځ مفاهی کې یو حدیث نو د هغې لاندې دا خبره لکه هغه چې کوم بعضې کسان ووایي چې یاره لکه یوونه و نو هغې سره به د مشرکانو خپلې وسلې وغیره ځوړندولې، دا لندې او غشي او تورې او داسې خنجرې منجرې چې دې کې یو برکت پیدا کېږي، نو بیا به مونږ جنګ ګټو. نو بعضې صحابو هغې پیغمبر ته ووایي چې اجعل لنا ذات و انوار، مونږ هم داسې یوونه مقرر کړه چې هغې مونږ دا نو ګوره هغې هغه کسان هغې دا خیال وکړو چېرې دې کې به څه مسله نه وي، داسې یوونه یي او مونږ دا کار کوو نو دا به څه مسله نه وي. حالانکې دا طریقه د هغې د لاندې بیا نبي علیه السلام ورته وایي چې ګوره تاسو به هغه خبره کوئ کوم چې بني اسرائیلو کړې وه موسی علیه السلام. بني اسرائیلو موحدینو کړه، مسلمانانو مؤمنانو، او هغې موسی علیه السلام ته ووایي چې دا خلک چې د دې بوتانو عبادت کوي مونږ هم داسې یو معبود جوړ کړه، مونږ هم داسې جوړ کړه. هغه ته تاسو جاهلان وي، انکم قوم تجهلون. نو معلومه دا شوله یو سړی به موحد وي هسې نه چې د شرک په څه کار کې ګرفتار شي. هغې خو پیغمبر ورسره موجود و نو سمدستي پوه کړم نو بیا هغې هغه کار کړی نه دی. یعنې صحابه داسې ونه کړل چې یوونه یې مقرر کړه او بس، ځکه پیغمبر پوه کړي او زموږ خو دا دی چې نه زده کړه کوو نو کېدای شي داسې د شرک او بدعاتو څه کارونه وي چې هغې کې مونږ مبتلا یو. نو ډېر فکر پکار. اکثریت وګوره ډېر خلک چې هغې داسې اعمال کې داسې عقیدې ساتي چې هغه د قرآن او سنت عقیدې نه د قرآن سنت اعمال نه. ډېر فکر پکار دی. نو مقصد خبره هغه دا وه چې هغې کتاب کې بیا لیکلي چې وګوره یو سړی به موحد وي خو کېدای شي چې هسې نه د شرک یا د بدعاتو څه کار کې یا څه عقیده او عمل کې ګرفتار او څه ته پته نه نو د خپل ځان هغه لټون پکار تلاش پکار. اوس بله مسله د دې یهودو هغه ذکر کوي. دوی به ټول دا بد عملی او دعوې به یې څه کولې چې جنت ته ځو نو صرف همداسې جنتیان مونږ او دا کار چې دی نو اکثر خلکو نه واورو بس مونږ خو بس مرګ راتللي او جنت ته تللي او که جهنم ته ځو نو بس لږ وخت و دپاره به ځو او نو خو جنت بس دا خبر هغه کس کولی شي چې هغه صحیح مضبوطه کلکه عقیده وي، صحیح خالصه سوچه عقیده هغه دا خبره کولی شي چې د الله امید دی چې د جهنم الله د جهنم نه وساتي. مونږ که لاړو نو څه وخت بعد چې هر څومره وخت الله پاک مونږ راوکاږي او جنت ته بوځي. یو کس چې دی هغه عقیدې خراب وي، اعمال خراب او بیا هم چې دی نو په دې خیالاتو کې پروت دی نو ځان له دوکه ورکوي. نو رب العالمین دې ته دا خبره وکړله چې که تاسو وایئ چې مونږ جنتیان یو نو جنت خو د مرګ نه بعد حاصلېږي که مرګ نه مخکې خو ته نه شي تللی نو بیا ځان له مرګ وغواړئ چې جنت ته لاړ شئ که نه دنیا کې څه کوئ. تاسو مرګ وغواړئ چې الله بس مونږ باندې مرګ راولې چې مونږ جنت ته لاړ شو نو دا مرګ یې ځان له بیا نه شو غوښتلی. ولې ځان خو ته معلوم کړه، هر انسان ته ځان خو معلوم دی. زه به ځان تا نه پټ کړم، بل نه به ځان پټ کړم، بل نه به پټ کړم، خپل ځان خو راته معلوم دی. هغې ته خپل ځانونه خو معلوم. سوره القیامه کې الله رب العالمین فرمایي بل الانسان علی نفسه بصیره، انسان په خپل ځان ښه پوه دی. قرآن بل الانسان علی نفسه بصیره، انسان په خپل ځان باندې ښه پوهېږي. نو هغې ته خپل عقاید او خپل هغه اعمال هغه څیزونه معلوم نو ځان دپاره یې مرګ نه و، ځکه هغې ته پته وه چې مونږ خو که مړېږو نو کار خراب دی.
یو مطلب د آیت دا دی. دویم مطلب دا دی که تاسو وایي چې مونږ یې په حق یو، مونږ جنت ته روان یو، مونږ جنتیان یو، نو بیا راشئ، تاسو هم راشئ، مسلمانان به هم راشئ. او مسلمانان او مونږ به ووایو، تاسو مونږ وایئ، مونږ به ووایو چې څوک دروغجن هغه د الله مړه کړي او هلاک کړي. څوک په ناحقه په باطله باندې هغه د الله هلاک کړي، مړه دي الله پاک، او دا نور دې بچ پاتې شي. نو د هغې دپاره هم نه راځي. دا درېیمه سپاره کې هم راغلي دي دا خبره. د دې دپاره هم نه تیارېدل. لکه نبي علیه السلام به ورته وي او صحابو به ورته وي چې تاسو ایمان نه راړئ او تاسو وایئ چې مونږ جنتیان یو او مونږ مؤمنان یو، نو بیا راشئ دا یو کار به وکړو چې مونږ به هم خیرې وکړو دروغجن دپاره، او تاسو هم خیرې وکړئ دروغجن دپاره. چې څوک دروغ وایي او څوک په باطل یې هغه د الله تباه کړي. نو دې ته هم نه تیارېدل. او آپس کې به وي چې که مونږ لاړو او د اخرې دی وکړې نو مونږ تباه کېږي. یعنې یو سړي ته توره پته یې او د هغې باوجود هغه نه تیارېږي چې خپل هغه غلط عقاید پرېږدي، غلط اعمال او بدعات پرېږدي. ولې؟ د دنیا د خواهشات خلکو نه مجبوره یا پیسې د مال به لاړ شي او دا طلب هم ختم شي او قسمه قسم خبرې بس د هغې د وجې انسان په دې ګمراهو کې پاتې شي. قلت وایا ان كانت لكم الدار الاخره، کچری تاسو لپاره کور د آخرت یعنی جنت عند الله د الله سره خالصتا یوازې سپیشل. خالصه معنا سپیشل. تاسو چې جنت سپیشل مونږ لپاره من دون الناس جوال خلقنا بل څه ورته نشي. فتمنوا الموت ان كنتم صادقين، مرګ غواړي کچری تاسو رښتینی. ولن يتمنوه ابدا، اچری ودیون غواړي مرګ چریهم بما قدمت ایدیهم، او دې داغه عملونو چې مخکې لګي لاسونو د دی چې کوم عملونه کړی دي هغه دې ته معلوم دي چې موږ څه کړی، او دې مرګ چری نه غواړي. د اکثر خلک دا د انسان خپل لاس ګټه دا او دا خپل د لاس ایداسې وکړل، نو دا نه چې عمل صرف په لاس باندې کېږي. خو لیکن کله چې لکه انسان باندې څه وبال راځي که نه، لکه که څوک یې وحي ټکوي، که څوک یې په کاڼو باندې ولي، نو خلک لاس مخامخ کېږي. نو دې وجې وایي چې لکه دا هر څه تا په خپل لاس باندې، نو عمل خو کله په سترګو کېږي، کله په غوږونو، کله په ژبه. والله علیم بالظالمین، الله قوه دې په ظالمانو باندې. مرګ خلاصه کوي، مرګ غوښتل څه کوي؟ دې خو دنیا سره دومره مینه ده چې زر کاله عمر غواړي یهودیان، او د هغې تجربې هم روانې چې دا عمر به څنګه ډېرېږي چې مونږ مړه نه شو. ټوله دنیا کې انسانان څومره هم چې دي په هغې کې ټولو کې ایک نمبر د دنیا سره مینه او د زندګۍ سره مینه هغه د یهودیان. دې وجې نه چې چا د زندګۍ سره مینه ډېره وي نو هغه کې یره ډېره وي. نو په 28مه سپاره کې رب العالمین فرمایلي دي چې دا یهود تاسو سره مقابله کې مخې ته نه راځي، هغه قلو کې دننه دیوالونو کې دننه تاسو سره جنګي، یعنې چې هغې خپله پټي دیوالونو او قلو کې او تاسو ولي راولي، نو دغه جنګ د ترقۍ مخامخ او اوس هم خپله ناسي چې ته یو ځای کې او ټوله دنیا کې اور لګولی، سازشونه او یو شی بل شی پیسې لګول او یو سازش مخکې نه خپله، ولیکن وانه هغه ټول نه زیاته مینه د یهودیانو د دنیا سره او د زندګۍ سره، بیا د مشرکان. لکه نن سبا غټ مشرکان دا هندوان او هندوانو او د یهودیانو ښه ملګرتیا. ولتجدنهم خامخا ته به مومې دی لره احرص الناس علی حیات، ډېر زیات حرصناک د خلکو نه په ژوند د دنیا باندې. ومن الذین اشرکوا، او دا کسان نه چې شرک کړی دی. پته نه لګي چې زموږ د پښتنو کې دا خبره کوم ځای ده د مشرانو مخکې دا وایي، خاص کر ابایګانو چې زرکلنې شي. یودو احدهم، غواړي هر یو تن د دوی نه لو یعمرو، کاش چې د عمر ورکړی شي الف سنه، زر کاله عمر غواړي. وما هو بمزحزحه من العذاب، او ندی دا بچ کېدونکي
نه دی دا عمر چې خلاص کی دلرا من العذاب د عذاب نه یو عمر کدل عمر ورکړل شي چې زر کاله دی عمر شي نو اخر بسې مرګ نه بیا نه بچي والله بصير بما يعملون الله لیدون کې دا سوچ دا خلک عملونه کوي که زندگی د زر کاله دا که زندگی د سل ورځې دا اصل خبره خدا عمل دا او عمل الله پاک ویني چې څه کوي نو کله زندگی دی وا او لګ اعمال دی او خو لیکن نیک اعمال نو کامیاب کډیرو زندگی دی وا اعمال دی نیک چې دا غنښت دی نبی علیہ السلام فرمایلی چې مؤمن د پاره ډیره زندگی هغه خدا یعنی د نیک اعمال پکې دي او که څوک ځان لا زندگی غواړي چې الله یې مالا زندگی راکړي اوس حرج پکې نشته خدا رب العالمین دلته کې د یوځان او غټ غیرت دی زر کاله چې څه چندې یو انسان د نیک اعمال لپاره زندگی غواړي هغه جدا مسله ده د دې زندگی مختلف د دنیا د مینې لپاره دنیا د محبت لپاره قل من كان عدوا لجبريل نبی علیہ السلام کله کله د دې مدراس ته چې دې له دعوت ورکړي دا زموږ ته مدرسه ودی او ته مدراس ورته وي چلته کې به دا سبقونه ویل کېږي اوسم دې خلویل ویګری دی او داسې ټوپای په کوپړای باندې اچول سي داسې دې سر په کوپړای ودا خالی دا وړه باندې ټوپای دلته او زنانه څنګه پرده کې او دا دې معاملات او تورات او داغه شرح بس لګي او یادې دادا سے اصلي کې دا علماء ویل دي چې دا طریقه دا غي نه راغلی دیو جنا وی چې قران ولی او قران یادای نو دا سیاسي مکه چې قضیه اکثر دا حافظان دا د يهودو نه راغلی هغه وسوم چې تو ګوري هغه خپل مدرسو کې دا قضیه او دا تورات یادې یو الویلی کسان چې هغه دا تورات دا قران ته سکون کې سکون سره بس تلاوت او استغفار بهرحال نبی اسلام اکثر موقع کې تله چې دی له دعوت ورکی لکه عبد الله بن سلام ایمان راوړل نور ته نه ایمان راوړل یو ځل یو مسله کې لاړ او دیبا چې نبی اسلام ورته تاسو کتاب کې دا سره راغلی نو دیبا هغه کتاب راوړستو لکه اوس مثال د دې دلته دا مسله ده نو دلته به لاس کې خود او دل دا به ولستو دا لاندې به ولستو دا به پټ کړ دې خبره پوښ نو نبی علیہ السلام سره عبد الله بن سلام هغه خود دي يهوديانو نه راوته نو نبی علیہ السلام ته وی چې دې مولا ته وی چې لاس کې وچت چې هغه لاس چې نه غي لاندې واپس لې دا څه عجیب کله کله نبی اسلام لاړ هغه بہت تکیا کې خدا نو یا چې نبی اسلام تورات راوخلې نبی اسلام هغه تکیا ځان نه لري کړه او تورات به باغی باندې کې ور منسوخ کتاب تور ادب نو د قران په دې ځای ادب پکار جو واقعیا دا سراله لکه نبی اسلام دین دعوت ورکو هغه کې د جبرئیل السلام ذکر راځي نو دوی چې موږ ایمان نه راوړو چې دا ملائکه دا ملائکه دا فرشتہ صحیح نه زموږ ملګری زموږ نه لري زموږ څه دښمنی ده ځکه چې بس تو سخت احکام را لګلي په موږ باندې چې دا کوي او دا کوي او د جهاد حکم او یو شی بل شی او دا عذابونه راځي رب العالمین دلته دا څو آیتونه نازل کړل چې د جبرئیل په دې کې څه ده هغه کو وحی راړي تورات یې راوړل دي او موسی علیہ السلام انجیل راوړل دي کو عیسی علیہ السلام نو د الله تر طرف نه هغه په کې جبرئیل السلام په کې نه څه سیوا کړی دی نه څه کم کړی تاسو هغه ته د څه دښمنی ډېر خلک داسي وي د جمعه ته نه ولې نه ځي وای خپلانی د وجه نه زاره کې جمعه ته خپلانی ونه نه او د الله کور دی خپل مزور کو خپل عبادت کو قلت وای من کان عدو لجبريل هغه سوچي دشمن د جبريل عليه السلام دا سره خو کافر دی فإنه نزله على قلبك یقینا هغه جبريل السلام نازل کړی دا قران ستا په ځل باندې على قلبك اصل شی د قران اول ځای
زړه دی چې خپل زړه په انسان برابر باذن الله د الله په حکم سره مصدقا لما بین یدیه رښتینی کوونکی دا کتابونو چې د زنه مخکې تورات انجیل زبور وهدى وبشرى للمؤمنین هدایت دی او واقعي چې مؤمنان دې نه هدایت حاصل وبشرى او زیر دې خوش خبری دا مؤمنان لپاره للمؤمنین خلق دین علم حاصلې او په دې انسان خوشحالي کې هر مؤمن تاسو ګور الحمدلله چې کلم قرآن تلاوت کوي خوشحالي کې کله چې قرآن ووري خوشحالي کې نو دا قرآن چې ده دا د مؤمنانو لپاره هدایت هم ده او د خوشحالي یو غټ سبب خلق په خوشحالي او داسې خوشحالي کې لکه الله پاک دې ته بشرا زیری ته ویلي تاسو د تصدیق زیری ملاوي شي نو ته چې سره خوشاله داسې مؤمن په قرآن باندې خوشاله الله رب العالمین دې دا قرآن زموږ د زړونو سورلې او بهار هغه وګرځي اقول قولي هذا